ډیر زیات مینه احترام یقینا دلته تاسو ګورئ چې څنګه دا زمونږ علاقه باسمانده ده د خاورو د شګو علاقه ده داسې موږ دلته دا خلک هم په دې کې خاورې شګې خلک اوسېږو داسې ډېر د دنیا په لحاظ باندې پوره مقام نه لرو دا د دې خلکو مینه وه زه په خپله د دې علاقې د دې خاورې اوسېدونکی یم د دې خلکو مینه وه د دې راغلو خلکو هغه نور خلک چې د سوشل میډیا د لارې ما سره مینه کوي د کاروان سره مینه کوي دا د هغوی مینه وه زه یو عام سړی وم او غزل مومند یې کړم نو د خدای مننه او د خپل هنر مې هم مننه چې زه بدخویه د دنیا د ملاقات یې کړم بیا هم ستاسو ډېره مننه دا کوم راغلي مېلمانه دي یقینا دا وخت زه په خپل ذات کې دومره جذباتي یم چې زه نه پوهېږم هسې نه چې ما نه ځینې خبرې هم ورانې شي زه نه غواړم چې کومې داسې خبرې مې د خولې نه وځي چې هغه غیر مناسب وي د دې محفل بهرحال زه په ډېر زیات ادب او احترام سره دغه ټولو ملګرو ته ډېره زیاته مینه لرم یقینا دا کوم خلک چې ستاسو مخې ته دي په دې سټیج باندې دغه ډاکټر اباسین صاحب جاوید شاه درمان صاحب منیر بنیری صاحب زیت الرحمن عجز صاحب انور خیال بنیری صاحب او داسې نور چې دا کوم ملګري ناست دي دا هغه خلک دی چې کومو ځایونو ته لاړ شي دا ټول پروګرام خوند او رنګ ښکلی کړي هغه ټول پروګرام خوند په دوی باندې اډانئ او بیا بالخصوص ډاکټر صاحب دا چې کوم هلکان دي او تقریبا د 15 کالو د یونیورسټۍ کې 13-15 کالو کې سبقونه ویلي نو غالبا دا ټول د دوی شاګردان دي موږ ورته د استادانو استاد ویلی شو ډېر لوی سړی دی زه ډېر زیات هغه خپل ځان ډېر په کمه درجه کې محسوسوم چې حضرت عباسین صاحب هم زما د کتاب مخکتنې ته راځي ډېر زیات مینه او احترام بهرحال ما شعرونه نه ویل دغه یو څو خبرې مې کولې خدای دې وکړي چې تاسو ټول به خوشحاله خدای دې وکړي چې تاسو خوشحاله او په مینه باندې وپایئ جزاک الله